او تلاوت خطا سو ماشاء الله د قرئات القرآن وورید چې یو خولي انداز سره د قرآن وای او الله پاک دې یو خولي आवाज او تلفظ او لهجه نصیب کړی دا دارنګي شاګردان هم دي په شاګردانو باندې مهنت کړې دي هغه هم ډېر خسته انداز سره قرآن وای خسته لهجه سره دې قرآن وای نو څوک دې فرمایي چې قاریت الرحمن صاحب ته دی او د دې شاګردانو ته او د دې شاګردانو چې کوم والدین دي مشران دلته دي ټول ته د ختم قران دی مشان مبارکي وي ما الله پاک دی دا ختم قران چې پتراو کې قاریت الرحمن صاحب او بیا د شاګردانو دا قران اول وستلو نو د دې مبارکي قاری صاحب ته شاګردان ته او د دې چې څومره دلته متعلقین دي ټول ته مبارکي وایم دا ډېر لوی د سعادت او د نیکبختۍ ځای دی چونکې زما خپل ختم هم روان دی او تاسو ته پته ده چې د روژې په میاشت کې د قرآن عظیم الشان ختمونه په هر ځای کې دا په ډېر جوش او خروش سره دا روان وي نو قاری صاحب ډېر ټینګار و بیا مې ویل چې دوی دومره خدمت کوي دلته دا ماشومان تربیه کوي دا ټیم ورکوي نو ما خپلې نن دوه نیمې سپارې وویلې او بیا ما ځان را ورسولو چې په دې پاک پروګرام کې زم شریک شم په حیث د شرکت باندې باقی بیان او تلاوت دا تاسو ډیر اورئ او تلاوت خو تاسو ماشاءالله د قرئات القرآن واورید چې یو ښکلی انداز سره دې قرآن وای او الله پاک دې یو ښکلی آواز او تلفظ او لهجه نصیب کړی دا دارنګي شاګردان هم دي په شاګردانو باندې مهنت کړې دي هغه هم ډېر خسته انداز سره قرآن وای خسته لهجه سره دې قرآن وای نو څوک دې فرمایي چې زړه تلاوت کم او بیا مختصر بیان کم نو ماته استاد